مالک بن دینار رحمت الله علیه بزرگ تیر شوی جعفر رحمت الله علیه بل بزرگ دی هغه وی زو سره روانو پلار مزل کوما چې ګور یو زه تور سیدو الته یو محل جوړي کور جوړي کور مالک بن دینار رحمت الله علیه چې دا سیا کور تو قتل درې چتا سلور منزل کور روان دي جوړيږي د کور ته دننه نه وته ګور یو زلمی ناشته خسته زلمی مزیدار حسندار زلمی ناشته او گلکاران او مزدوران لګیا دي پاکور باندې خرچه شروع ده مالک بن دینار رحمت الله علیه دی ځوان ته وی چې دا څه جوړه ودا خدان د پاره کور جوړو ما چې د کور کې اوسېګم اوس مالک بن دینار رحمت الله علیه په جندن چې دا الله ولی دی وی کور جوړې وی او د دین خکور نه غواړي دا خو دنیا کور دی بس نن پکې اوسېږي سبب باندې او کې دې شي جوړ کې و تبیا پکې رام نشي نه خکور دی نه خو په دې سونه پیسې لګي هغه زلمی و توي په دې 1 لاکھ درهم لګوم 1 لاکھ درهم خرچه په دې باندې کوم هغه تی ما سره سوداو کا دا 1 لاکھ درهم روپے ما ترا کا مالک بن دینار رحمت الله علیه وتی دا 1 لاکھ درهم ما ترا کا او زبتا ته داسې کور پیسلو کوم چې هغه کور به د یاقوتو د مرجانو د زبرجدو نه جوړ شوی کور وي پکې به او یا زر حوری پکې به او یا زر غلمان ملاويږي دغه کور دې نه دی خوخ وته سیب بس صرف بیګاله شپه مهلت راکا ځان سره سلو کو سوچو کو سبب خبرې کو مالک بن دینار رحمت الله علیه جعفر رحمت الله علیه فرمائے طول شپه مالک بن دینار سوال کو مولا کریما د ځوان زلمی 1 لاکھ درهم دستا پنوم باندې خرج کوما ورکوما تب ول کور ورکیو کو بن ورکه جنت کی بکور ورکیو کنه مولا زه کو ستا پنوم باندې هغه 1 لاکھ درهم پیسې لکوما ناگهان و تاواز شو مالک بن دینار مخپکیگا تا بز پخپل وعده کی رختی نگرزو ما پیسل و سرو کا دولیو خپل کمالی پیسل و سرو کا زوان ظلمین 1 لاکھ درهم والا بس زب پیش وغل کور جوڑول پیش شپه چې تیر شو سحر مالک بن دینار رحمت الله علیه لاړو وی کتل زلمی په بهر دروازه کې ناست مالک بن دینار رحمت الله علیه ورنږدې شو زر قدرت قربان تاسو را لویو تاسو فیصله کړی ما فیصله کړی خدا را ته ویا چې ته په خپل وعده کې برښتینی کو رښتینی باندې مال بددی محل په بدل کې آیا دا محل ملاویږي او کو بن ملاویږي چې او یازر بپکی حور ملاویږي او یازر بغلمان وی د یاقوت د مرجانو نه بجوړ شوی کور وی دا ما سره وعده کې مالک بن دینار رحمت الله علیه او ورش قلم او سیه کاغذ روړه قلم او کاغذ پاغه زلمی باندې روغخته مالک بن دینار رحمت الله علیه لیکي بسم الله الرحمن الرحیم یا الله ستا پنوم فیصله کوم د دې ځوان زلمین 1 لاکھ درهم اخلم د دې کور په بدل کې او ته بدل په جنت کې کور ورکه لاندې وته مالک بن دینار خپل دسخط او کاغذ غل ورکه دا کاغذ والا اغلال کور ته 1 لاکھ درهم رول هغه ته والا کړل مالک بن دینار رحمت الله علیه سپ جمعات لګي س غریبانانو تور گئی سیتیمانانو تور کې کونډو تور کې پیسې تقسیم 1 لاکھ درهم جعفر رحمت الله علیه فرمای وچ کلمه سوتن راتلو 1 لاکھ درهم مالک بن دینار تقسیم کړو سی په جمعات کې ولګول
سی پلار کیو لگول سباندی کویو کنست سی غریبانانو یتیمانو فقیرانو مسکینانو تورکڑے 1,00,000 درہم مالک بن دینار رحمت اللہ تقسیم دے اس کاغذ اغا تورکڑے دے جعفر رحمت اللہ علیہ خلیفہ دا غصر بگرزیدو اگی زم حیرانم سلویخ ارزی 2 رضی کب 38 دن چکل امس کی تیر شو سلویخ ارز 2 رضی پاتے ہوئے مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ دا سحر جمع کولا چکل سلام گرزو 38 ارز بعد چکل سلام گرزو چوی کتلیو کاغذ پا میراب کی لاندی را پریوت میراب کی کاغذ را پریوت اس طول خلق ناس دی مالک بن دینار رحمت اللہ کاغذ چلا پورتا چوی کتلا خپل لکل اے پلوک لل چکم لکل مالک بن دینار کلیو اگر ظلمی سر وعدہ کریو شاتے ورباندی لکلیو مالک بن دینارا زستا رب پدی باندی قسم کم چی ماستا وعدہ برابر اکڑا آغا ظلمی تمی کور پا بدل کی جنت کی او کور ورکڑے جنت کی میں او کور ورکڑے تا خپکے گم کاغذ چیو کتا خپل لاس لکل راپورتا شو رالو آغا محل چی جوڑے دا ال ترال چوی کتا لاکور دا جلا واز راجی سشو آغا ظلمی ویخو پرون دنیا نا پردشد وفات شو چاولا غسل وکیا غاسل راولا چا لامبولی دی اچا چی لامبولی آغیر آوستا اگر تپوس کی دا ظلمی تا لامبولی دا ما لامبولی سو وصیت اکڑی دی یو سو وصیت دا لامبولی چکل ملکی دی نا مخ کی ماتوی جیسے خود دنیا نا روانی زنکدن حالات میں دی خود عجیب نے یو کاغذ رویستا ویراتوی چی غسل بطرا کی کفن کی بدا کاغذ ما سر پٹ کیے چی نور دا سو خبر نشی گوری مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ کاغذ دا جیب رویسی دا کاغذ خو ندے یہ قربان دا کاغذ دے دا خو سیب ماغ سر کفن کی خودی قبر تخکت شوی دے دینا خو سو خبر ندی ویتا قبر تخکت کرنے دا فرشتو پا ذریعہ باندے اللہ ما سر وعدہ کرنوا دا حاغ وعدی مطابق یغا کاغذ ماتا ملو کو دا غزلمی تا اللہ پا جنت کی یو کور ورکڑے اسی جماعت تی اخلاص نکے ہو رہے اسی دا خدای لار نجوڑے صدقہ جاریہ نکے دیتا مگورا دا اللہ تبارک و تعالی کور با جوڑ شی بل یو ازوان با اللہ را ولی بل